बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम د عوامو ورونو لپاره مونږه نورانی قاعده په اسانه طریقه باندې شروع کړې وه. که څوک هم زمونږه دا درسونه یا نور درسونه اورېدل غواړي نو زمونږ یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ، د بیل آیکان دباو کړئ. بلا تاخیر سبق باندې شروع کړو. نننی سبق زمونږه دی تا دو زبر تن، تا دو زیر تن، تا دو پیش تن، تن تن تن. تاسو ته اول کې ما ویلي تنوین سره وروستو چې الف راغلي نو هغه به ورسره وایو نه، مونږ په ویلو کې به نه وایو. ښه، دال دو زبر دن، دلته ورسره یا لیکلی ده او الف یې ورسره هم لیکلی دی، خو دا یا او الف دواړه به په ویلو کې نه راځي. ښه، دال دو زیر دن، دال دو پیش دن، دن دن دن. څوک مخارج اورېدل غواړي نو هغه تختې نمبر 1 واورئ، نو انشاءالله تاسو به په مخارجو باندې پوه شئ. طا دو زبر طن، طا دو زیر طن، طا دو پیش طن، طن طن طن. را دو زبر رن، را دو زیر رن، را دو پیش رن، رن رن رن. نون دو زبر نن، نون دو زیر نن، نون دو پیش نن، نن نن نن. لام دو زبر لن، لام دو زیر لن، لام دو پیش لن، لن لن لن. ضاد دو زبر ضن، ضاد دو زیر ضن، ضاد دو پیش ضن، ضن ضن ضن. یا دو زبر ین، یا دو زیر ین، یا دو پیش ین، ین ین ین. شین دو زبر شن، شین دو زیر شن، شین دو پیش شن، شن شن شن. جیم دو زبر جن، جیم دو زیر جن، جیم دو پیش جن، جن جن جن. کاف دو زبر کن، کاف دو زیر کن، کاف دو پیش کن، کن کن کن. قاف دو زبر قن، قاف دو زیر قن، قاف دو پیش قن، قن قن قن. خا دو زبر خن، خا دو زیر خن، خا دو پیش خن، خن خن خن. غین دو زبر غن، غین دو زیر غن، غین دو پیش غن، غن
غن غن حا دو زبر حن حا دو زیر حن حا دو پیش خن حن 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 عين دو زبر عن عين دو زیر عن عين دو پیش عن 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 ها دو زبر هن ها دو زیر هن ها دو پیش هن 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 همزه دو زبر ان همزه دو زیر ان همزه دو پیش ان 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 دا استاسو د تختی نمبر 5 تنوین آخری سبقه. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.